د پاکستان د روغتيا د بېړنيو عملياتو د مرکز مشر انور الحق د هغه ماشوم لیدنه کوي چې تیره اونۍ د بلوچستان په ژوب سیمه کې د پوليو ښکار شوی دی. په صوبه کې دا اووم ماشوم دی چې ګزڼ وهلی دی. د نېشنل لیوسي مشر ویو ایډیوته په یو ځانګړې مرکه کې وایي چې تر څو پوليو کارکونکي په کار کې بېغوري کوي د پوليو مثبت کیسونه به رپورټ کیږي. دا اوسنۍ کې سم امکان لري چې د کارکونکو د نه پام لرنې یا کورنۍ د سخت رزي په نتیجه کې منځته راغلی وي. اگر هم نن کو پوليو رکو اریډیکیټ کرنا ته که موږ غواړو چې پوليو وایرس په بشپړ توګه ختم شي نو په کار ده چې کمپېنونه موثر شي. زموږ زیاته پاملرنه حفاظتي ټکو یا روټین ویکسین ته ده او د کمپېن معیار هم شکوو. نو هغه وخت لري نه دی چې موږ له صوبې او پاکستان پوليو وایرس ختم کړو. د تیر کال د پولیو مثبت کیسونو او په چاپیریال کې د پولیو وایرس رپورټ کېدو ته په پام سره نوموړی زیاتوي چې د تیر کال په پرتله سږ کال د زیات پولیو کیسونو تر څنګ په چاپیریال کې هم د وایرس رپورټ کېدل څو چنده زیات شوی دی. له چاپیریال پاکستان سویو ماحولیاتي نمونو کې د پولیو وایرس په رپورټ کېدلو کې 15 ځله زیاتوالی راغلی دی. زموږ وضعیت د تیر کال په پرتله ښه نه دی. په بلوچستان کې حفاظتي ټکو ته ډېره پاملرنه پکار ده. په کوم ځای کې چې د روټین ویکسین کار شوي هلته پولیو کیسونه نه رپورټ کیږي. ښاغلی انور الحق زیاتوي چې په راتلونکي میاشتو کې د درې کمپېنونو پریکړه شوې ده. دا کمپېنونه به په سپتمبر، نومبر او دسمبر میاشتو کې له افغانستان سره په یو وخت یا سنکرونایز ترسره شي. هم افغانستان کے ساتھ بھی ان کوآرڈینیشن میں کر رہے ہیں. موږ کوشش کوو چې راتلونکي درې کمپېنونه له افغانستان سره یو ځای وکړو. د افغانستان د ای او سی له مشر او د روغتیا وزیر جلالی سره مې په جنیوا کې ملاقات شوی او پر ګډ کار رضا شوی یو. افغانستان د پولیو په ختمولو کې ډېر سنجیده دی. که موږ د پولیو وایرس په جګړه کې لاسونه سره یو کړو نو په یو کال کې به د وایرس ختمولو هدف ته نږدې شو. نوموړی زیاتوي چې په درې څلور اغېزمن پوليوضد کمپېنونو ترسره کولو وایرس له منځه وړل کېدلای سي. په ټولنه کې د منفي ذهنیت او د پولیو کارکونکو بېغوري د دې سبب ګرځي چې ماشومان د پولیو ښکار سي. ماشومان ویکسین کول ډېر مهم دي. کوم ماشومان چې نوي ویکسین شوي هغه د پولیو ښکار کیږي. والدین ته پکار دی چې ماشومانو ته کتری ورکړي. د ماشومانو پولیو کېدلو سره په ټول ملک کې د پولیو ضد کمپاین کیږي. د ویکسین له لارې موږ کولای سو چې له دې وایرسه په بشپړ توګه ځانونه خلاص کړو. په پاکستان کې تیر کال د پولیو شپږ مثبت کیسونه رپورټ شوي خو د سږ کال په اوو میاشتو کې شمېر نه ته رسېدلی دی. و مثبت کیسونه په بلوچستان او دوه د سند صوبې په کراچۍ او شکارپور کې رپورټ شوي دي. رفيع مندوخېل، وایس اف امریکا، ډیوا کوارټر.